السلام عليكم ورحمة الله. زنن ها زيك ولارم تكم ذيك إذا نريستر راستر لارخود. رسول الله صلى الله عليه وسلم أكثر زيادة خلوي شيء دغه كور مبارك ده شو اسمه كتاب خانة ده مكتب ومكتب المكرمة. نو دلته يا ورور ولار ده البته شديد زيك وظيفة ده. دای وی چې زبا په ویډیو کې راځم نه خو خبرې به وکم نو دای وی چې مخکې مونږ ته وویل چې ځینې خلک وی چې هم دای کور دو خو ځینې وی چې دا نه دی بعد اختلاف پکې شته ولی خدیجه رضی الله تعالی عنها ليس مثبوتا في السنه يعني ليس مثبوتا في السنه انه هذا مولد النبي صلى الله عليه وسلم لكن قيل انه قيل ولكن ليس مثبوت ليس مثبتا يعني في التواريخ مطلب ثابت نه دی خو اکثر ویل کیږي چې دا خدای مې وکړي عربي مې غلطه شوی نه ثابت نه دی خو اکثر وایي چې همدا د رسول الله صلی الله علیه وسلم کور دی هم دلته تولد شوی هم دلته سترګې نړۍ ته راغلی دی نو وهذا جبل ابي قبيس هذا جبل مذكور يعني هذا جبل ابو قبيس هذا جبل ابو قبيس هذا ابو قبيس في الجاهليه كانوا يولعون به النار وسمي ابو قبيس دا غر د ابو قبيس په نام باندې په سیرت کې هم شته فکر کوم د برکه راغله دی او دلته ابو جهل ابو جهل حمام دی له هغه دغه تشریح ابو جهل کور او اکثره اوس په کې حمامونه جوړ دي نو خدای تعالی ډېر خسته عزت کړی چې خلک کې حمام جوړ کړی دی نو دا د ابو جهل ځای دی خو ته مکی حرم دی تاسو وینئ تر هغه سر نه تر دغه ځای پورې دا حرم شریف دی او بل دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم واقعاً کور و دلته تولد شوی دلته پیدا شوی نو برکت دې دې خلکو په کوست کتابخانه جوړه کړي ځکه موږ تاسو اکثره بیا د سې چې دا غزنه عبادتګاه جوړه کی کم چې کم ځایونه خصوصا هغه مبارک ځایونه زموږ تاسو خلک بیا دا یو دغه قانون چې لار شي سوګي خوري راخلي سوګي کاني راخلي خدا صحیح خبره دم نه ځکه موږ وحوت تلاړو وحوت غره مکمل لسی کم کړه د وسته پنجری جاله چا پیره دی قیل انه فی الجهه هنالك الجهه هنالك خلف هذا المبنى بئر طوى الذي شرب منها النبي صلى الله عليه وسلم بئر طوى في حي يقال له جرول حي جرول بئر طوى شرب منه النبي صلى الله عليه وسلم هغه دغه ځای شاته وی چې دا غټه چینه ده چې رسول الله صلى الله عليه وسلم هغه نه چینه ده کنه کوی ده کوی ده چې ګور عربي باندې لګ لګ کوی کوم کډیر نه خبر اخو ته کوی ده رسول الله صلى الله عليه وسلم دغه ځنه وبو هم سکلی دي خلاصه به درته دا وایم چې دغه ځمکه چې ده برکتیز مکه ده د دې ځمکه نه کوم څونه احترام وکړو حتی زه خو یم کومه ته څوک اجازه راکړي زه به خپل کم ځکه چې په یو وخت کې رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې قدمونه ایښي دي ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ عمر رضی الله تعالی عنہ عثمان رضی الله تعالی عنہ علی رضی الله تعالی عنہ هغه صحابه دلته ګرځېدلي دي طبي خبره ده چې دا رب اجعل هذا البلد امنا نو الله دې نورم امن وګرځي څنګه ابراهيم عليه السلام ورته دعا کړې ده او الله دې زمنګ د دې بار بار دا نصیب کړي چې دلته راسو بیا وګورو رسول الله صلی الله علیه وسلم دا هغه مبارک ځایونه چې دپکې قدمونه وهلي دي هغه ځای ته رسو د هغې ځای نه دیدن وکړو دا مو زړه کې بار بار راځي الله دې تاسو هم راولي او اخر کې به درود ووایو او بیا به ویډیو سره ختمه کړمه زمونږ هم اخري عمره ده بیا به زه بیرته خپل وطن ته اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد السلام عليكم ورحمة الله